دا ولایت مرستیال محمد انیب ګردیوال د چنګاغ په لسمه د ولایت په اداري مجلس کې د نیکمرغه کوچنی اختر ورځو کې د ډاډمن امنیت پر رامنځته کولو د کوټ ولسوالۍ بې ځایه شو خلکو ته د مرستو رسولو او د فیسبوک ټولنیزې پاڼې په خې کارونې خبرې وکړې. دغه غونډه چې جلال آباد شاهي ماڼۍ په سولې تالار کې جوړه شوې وه، په کې د ولایت مرستیال سربیره د ولایت شورا مرستیال او د یو شمېر ادارو رئیسانو او استازو برخه درلوده. د ولایت مرستیال محمد انیب ګردیوال ننګرهار ته د امنیت شورا سلاکار حنیف اتمر راته ګټور وبل او زیاته یې کړه چې ژمنه کړې چې د دې ولایت د نورو ستونزو حل تر څنګ به نظامي تشکیل لا زیات او ولسي وګړي به په یو ځواکمن سجم کړي چې د وسوال پوه سره بشپړ همکاري تر سره کړي. ګردیوال ویل چې د کوټ ولسوالۍ بې ځایه شوو خلکو ته ډېرې مرستې استول شوي او د اصرار کمیټې په همغږۍ 150 کورنیو ته نن هم خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته ولېږدول شوه. نوموړي پر ټولو خیریه موسساتو او بډایه خلکو غږ وکړ چې د کوټ جنګ ځپلو خلکو سره د انساني همدردۍ له مخې مرستې وکړي. ګردیوال دغره د فیسبوک له کارکوونکو وغوښتل چې د ادارو مسؤلینو د سپکولو، امنیتي قواوو مورال ټیټولو او دولتي رازونو له ښکاره کولو د ډډه وکړي او ملي ګټو ته احترام وساتي. د ویل ها کسان چې د یوې ادارې او بنسټ د اصلاح په موخه لیکنې کوي دولتي مسؤلین ورته لبیک وایي او له ټولو هیوادوالو او په ځانګړي ډول له نګرهاریانو یې غوښتنه وکړه چې په فیسبوک کې داسې لیکنې وکړي چې هیواد او خلکو ته یې ګټه ورسوي او خلک د ناسم فکر بدلون پر لور دعوت نه کړي. د ولایت مصوبی سرچینونکو ډاکټر محمد عالم ساغزی ویل چې د هیواد دښمنانو یو شمېر کسان په فیسبوک کې ګمارلي چې د اشخاصو سپکاوی کوي او په افغانستان کې میشتو قومونو ترمنځ تعصب او نفاق رامنځته کړی. د غونډې برخوالو ویل چې په فیسبوک کې د ځینو اشخاصو له لورې بې بنیاد لیکنې کیږي چې په خلکو تورونه پوره کوي، په داسې حال کې چې اسناد هم نه لري. خو اوس خلکو ته د فیسبوک لیکنې بې اعتباره شوې دي. په کار ده چې هیوادوال د خلکو په ناوړه تبلیغاتو باور ونه کړي. د ولایت شورا مرستیال ویل چې د ننګرهار والی په مشرۍ د برېښنا وزیر سره ننګرهار ته د برېښنا زیاتوالي ستونزه شریکه کړې ده او د برېښنا وزیر د خپلو څرګندولو پر مهال ویل چې دا صحیح بنګلوري چې کومه بودیجه د نغلو د برېښنا کوټ د ترمیم په موخه منظور شوې وه نورو ولایتونو ته انتقال شوې ده. د ویل چې د ننګرهار د برېښنا د زیاتېدو ستونزه لا په ځای پاتې او ولایتي اداره هم هڅه کوي چې د برېښنا زیاتېدو لپاره کار وکړي.